أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. محترم مسلمانانو نارینو زنانو اوریدونکو، په دې آیاتونو کې الله رب العالمین موږ تاسو ته فرمایي چې تاسو ولې دومره بېغمه شوئ، دومره امن تاسو ته چا درکه چې تاسو ګناهونه کوئ، الله به تاسو په ځمکه ژوندي نه باسي، یا به در باندې عذاب د هغه طرف نه راشي چې تا باندې به تا ته به د هغې پته م ونه لګي، یا به د ورځې اوړې راوړې په کاروبار کې الله به در باندې عذاب راولي، یا وده به الله رب العالمین په انسانانو عذاب راولي. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. الله فرمای ز بعضی نخی او بعضی کارونه چې را لېږم د دې لپاره چې مؤمنان د هغې نه یره والي، عبرت ترې والي، په هغې باندې سوچ وکړي، فکر. رب العالمین وخت په وخت باندې سنريهم آیاتنا فی الآفاق، کله الله داسې علامې راښکاره کړي چې د اسمان په کنارو کې وریځې تندرونه را پریوځي. وفي انفسهم، کله د الله د قدرت داسې نښې راشي چې زمونږ په ځانونو باندې راشي، بیماری، وبا، ټول کور او کلی باندې یو بیماری عامه شي، شر راګډ شي، د دس بیماری عامه شوه، فلانکی بیماری د وفي انفسهم، د ډینګي وایرس د ماشي په ذریعه باندې په موږ الله ابتلاء او عذابونه را مسلط کړه. سنوریهم آیاتنا، الله فرمایي زما قدرتونو ته ګورئ کنه، کله په لري لرو علاقو کې تاسو ته خپل قدرتونه ښکاره کم، زلزله راشي، زلزله راله کم ځای وران که ابټاباد، مانسهرا، فلان فلان، زلزله راله کشمیر وران که،
زلزله راغلی و ایران وران کړی و مکمل د هغوی مشهد بام د غټ غټ ښارونه وران کړ زلزله راغلی و ترکیه یې نیمه ورانه کړې وه ته د دې دپاره دی الله فرمایي وما نرسل بالآیات الا تخویفا د دې نه لږه یره خو واخلئ ساینسدانان وایي زلزله ځکه راځي چې د دنیا پلیټونه وخوځېږي زلزله راشي علما وایي نه زلزله ځکه راځي چې ګناهونه عام شي دواړه صحیح وایي او د دواړو خبرې رښتیا دي مثال یو انسان ناجوړه شي کینسر یو ډاکټران وایي دا چې مړ شه د کینسر د وجې نه مړ شي مؤمنان وایي نه دا الله مړ که دواړه صحیح وایي دا کینسر الله رب العالمین د ده دپاره یو بهانه جوړه کړه سا او روح ته الله واخست د ځمکې پلیټونه خوځېږي او که ځمکه کې بړاس چمکېږي خو زمونږ الله یې خوځوي زمونږ الله پکې بړاس پیدا کوي دا بړاسونه او دا ځمکې پلیټونه ولې د عمر فاروق رضی الله عنه تر دور خلافت پورې په عربو کې زلزله نه راتلله دا زلازل بیماری در روانی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس من لیلہ داس شپه نشته دی الا والبحر يشرف فيها 3 مرات على الارض سمندرونه اوبه هر شپه 3 ځله راوچتېږي په دې ځمکه او الله نه اجازت غواړي چې یا الله اجازت راکا حکم راکا چې لاړ شم او د انسانان ټول ډوب کم د انسانان د غرق کېدلو قابل دي د دوی د اعمال د دوی اخلاق پرېوتل د دوی ایمان ختم شي په دوی کې ښه خلک ختم شي هر شپه 3 ځله الله ته سمندر سوال کوي چې یا الله ماله اجازه راکړه چې د انسانان ډوب کړم والملائکه ملائک تستأذنه الله نه اجازت غواړي چې یا الله د هوا ملائک وایي یا الله د انسانانو باندې موږ هوا راولو چې دا ټول تباه کو د غرونو ملائک وایي یا الله غرونه پې راجنګو غرونه راخویې شي پوره پوره کلي ډوب شي واورې راخویې شي علاقې ډوبې کړي والرب تعالى يقول الله سفرمای سمندر هر شپه وای چې زرا خېجم او انسانان ډوب کم ملائک وای چې من عذاب راولو زمکه وای الله ما پرې د چې او خوځېږم چې د دوی د پاخه پاخه بلډینګونه د خاورو سره خاورې کم داسې زلزلې راغلي دي او تیرې شولې او رابم شي د هغه تیرو زلزلو مړي وسه پورې چا راونیویستل لاړل د هغوی بلډینګ د هغوی بنګله او کور د هغوی دپاره قبر جوړ شي
الله فرمای دعو عبدی زما بنده دې پرېږدئ فانا اعلم به اذ انشأته بنده نه زه خبر ما پیدا کړی دی اے ملائکو اے سمندره او اے ځمکې چې ته د انسان د غرقولو کوشش کې فإن كان عبدكم فشأنكم کدا بنده تاسو پیدا کړی خو غرق کې کوي دریاب کتا پیدا کړی غرق کې کا وإن كان عبدي او کزما بندي او ما پیدا کړی فمني وإلي ما ته د خپل بنده را پرېږدی چې زه ورسره څه کوم وعزتي وجلالي إن أتاني ليلة قبلته ولذا إنسان غرقه زلزلي ولذا إنسان تباکه د ډینګي ماشو د انسانان ولی وجنی الله فرمای کستاسو بندای خو مړ کئ کما پیدا کړی ماته پرې دی یا الله ګناهګار دی یا الله سودخوار دی قاتلان دی دوکماران دی زناکار دی شرف خوار دی الله فرمای وعزتي وجلالي ان اتاني ليلا قبلته زما د خپل عزت او جلال قسمي که زما دا بنده د شپې راغی او د شپې وجړل او توبه وایستله ما قبول که زما بنده دی وان اتاني نهارا قبلته دی به د ورځې راشي د ورځې به توبه وباسي د ورځې به وجاړي قبلته بیا مې قبول دی زما بنده دی نه غر کومه ته خو داسې بندګان دي چې نه د شپې ژړا کوي نه د ورځې توبه وباسي بیا فرمای وان تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا الله اکبر وی زلزلې ولې راځي الرحمن هغه ذات چې د هغه د رحم حد او انتها نشته الرحیم هغه ذات چې د اور فیصله پې کړي او الله د توبه وباسي الله د رحم د وجې نه خپله فیصله بدله کړي او جنت ته بوځي دغه ذات د ځمکه ولې خوځوي دغه ذات موږ ولې یاروي دغه ذات موږ د خوبه ولې راپاڅوي فرمایي نه زه دومره مهربان یم که ده د شپې هم توبه وویسته ما ته قبول که د ورځې وویسته قبول وان تقرب مني شبرا یو لیش ما ته رانږدې شه یو لیش جومات ته لاړه یو لیش دوه رکاته مونځ یې وکړه الله فرمایي د ده لږه منډه تقربت منه ذراعا زه به یو ګز دې بنده ته د لیش په مقابل کې ورنږدې شم داسې رحمان ذات چې زمونږ د یو قدم په مقابله کې الله یو ګز رانږدې کېږي وإن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا دیکھ یو گز رانږدې
زبا الله فرمای د یو گز مقابله کې د ته 2 گزه نږدې شم. وإن مشى إلي هرولت إليه بنده ما ته پیاده را روان شي چرته ځم جومات ته ځم توبه وباسم چرته ځي عمرې لازم ولې توبه وباسم د شپې را پاسېده ولې بس دې الله ته ژاړم جماعت کې ناست دی لاسونه اوچت کړي دي او خوځئ او بره ګوري الله فرمایي که دی په قدمونو را روان دی هرولت الیه زه دې بنده له په منډه ورځمه ستا رفتار قدم د الله رفتار منډه ده ستا په زړه کې دعا راله د الله رفتار قبلول دي ته قاتل د سلو مړوي الله رب العالمین بغیر د اعمالو په یو توبه ته جنتي جوړوي ستا رفتار د زناو بدکاره ښځه خو د هغې عمل یو سپي ته اوبه ورکولو الله جنتي جوړه کړه وإن استغفرني غفرت له که بنده می استغفار ووایي زه بخم وإن استقالني أقلته دیخ بیمانه ده زه هم د ده د عذاب سزا نه خپیمانه شو دی وایي زه واپسې کوم یا الله د ګناه کار مې وکړ واپسې اخلم الله وایي زه سزا اخلم وإن تاب إلي تبت إليه بنده توبه وویسته ځان یې راونیو سوچ یې وکړ چې څه دې وکړل ځان دې تباه کړ قبر دې تیاره کړ آخرت دې تباه کړ د ده توبه الله فرمایي تبت علیه زه د ده فورا توبه قبلوم من أعظم مني جودا وكرما وأنا الجواد الكريم الله بیا فرمای زما عمر سخا د چا ده زما عمر ورکړه د چا ده انسان چې د انسان نه خفای نو بیا پې سلام هم نه اچئ هغه ذات چې د بنده نه ناراضی خفی او معافي وغواړي توبه وباسي الله د معافۍ سره جنت ورکوي الجواد سخي ذات عبيدي يبيتون يبارزونني بالعظائم زما بندگان دي شپه تیری یبیتون بالعظائم غټ غټ ګناهونه د شپې کوي قاتل اسلحه په لاس چاته په لاره کې ناس د چا ښځه په ناحقه کونډی بچي به یې ژړی ځواني وله خاورې کې د شپې راووت غل پردی کور رانی خپل جیب ډکی د بل کور رانی د شپې راووت ځوانان سکرینونو ته ناست تاشونه لګی شپه ده آیس شراب ورته پراته شپه ده شیشه استعمالوي او سکي شپه ده
ځوانان د خلکو نه پناه د کوټې په یو ګټ کې موبایل کولاوئ او لاس بر او لاندې بوزي او ګناه ګوري فحشا ګوري الله خفه کوي شپه ده الله فرمایي زما بندگان خو غټ غټ کارونه د شپې کوي وانا اکلؤهم فی مضاجعهم زی بچکوم په بستره کې زه ساتم یو آیت الکرسی د شپې آیت کرسی ووایه تر سحره الله پتا څوکیدار مقرر زه دې ساتم الله فرمایي واخرسهم على فرشهم په بستره ستا څوکیداري الله فرمایي زه کومه تلقیته من بعید ما ته چې را روان شي جاړي توبه وباسي په تېرو خپېمانه دی الله فرمایي ته را روان شه جومات ته را روان دی زه به د وړاندې نه ستا استقبال ته درشم ومن ترك لأجلي أعطيته فوق المزيد زما د وجه نه دې یو ګناه پرېښوده زه به د هغه نعمتونو چې ته کوم غواړې د زیاتي د پاسه نعمتونه به د دې په بدل کې درکم کاروبارو پیسې ډېرې وي خو حرامو د الله دپاره دې پرېښوده الله د دې زیاتي درکوي بازار کې روان وي زنانه وي نظر دې ښکته که الله ایمان په زړه کې د ایمان نور در اچوي ومن تصرف بحولي وقوتي ألنت له الحديدة الله أكبر طبعا چې تکلیف راغی لا حول ولا قوة إلا بالله وايه الله فرمای كلا حول ولا قوة إلا بالله تب هر تکلیف کې وې وسپنې به درته نرمې کم وسپنې به د لاس کې اسانې کم کوم کار دې سخت دی نه کېږي لا حول ولا قوة إلا بالله وسپنه به د لاس کې خټې شي ومن أراد مرادي أردت ما يريد ته زما مراد غواړې زما قرآن منې زما د نبي په طریقو روانې ستا چې په زړه کې کومې ارادې او مرادونه او حاجتونه دي هغه به زه پوره کړم ته د الله مراد پوره کړه د الله مراد د الله دین ځان کې راوله قرآن حدیث اهل ذکری اهل مجالستی بندا تلک ذکر کوا الله فرمای اهل مجالستی ما سره په مجلس کې ناست دی و اهل شکری اهل زیادتی نعمت باندې الحمدلله وایا شکر وباسه اگر چې د اوبو یو ګوټ تیر کې الحمدلله ووایه الله فرمای اهل مزایدتي نعمتونه به درته سیوا په زر چنده به زیات شي و اهل طاعتي اهل کرامتي زما چې مني الله فرمای زما چې تابعدار د اهل کرامتي دا زما اولیاء دي دا عزتمند خلق دي دا شرفا دي دا قدرمند دي عزت الله په بندګۍ کې
هارون په بده نه یادولې که حکومت څوک عزتمند کولې ففرعون بچا لعنت نه ویلې اهل طاعتي د الله تابعداري شروع واهل معصيتي یا الله من ګناهګارو سره وسکه من خو نه شکر ادا که نمستا پورا تابعداري وکړه نستا ذکر کو واهل معصيتي لا اقنطهم من رحمتي زما ګناهګار دی واوري زما د رحم نه بننه امید کیږي د سلو مړو قاتل که توبه وباسي الله فرمایي زه قبلوم د سلو کالو شراب خور که توبه وباسي زه جنت ورکوم نه دې نا امیده کوم ان تابوا إلي إن تابوا إلي فأنا حبيبهم الله فرماي تتوبوا باس فأنا حبيبهم زستا دوستم وإن لم يتوبوا نو باس توبه فأنا طبيبهم الله فرماي زدي علاج کوم بالباس زلزبه نو باس ډنګي وایرس راولم توبه نو باس بچی د لوجنم توبه نو باس بیماری دی په بدن راولم توبه نو باس مال دنه علم غریب کوم دی توبه نو باس پریشانی راولم پدې د علاج کوم پاک بشي پدې الله رب العالمین د عذابونه د زلزلې بیماری سیلابونه زمون علاج پدې باندې کیږي من غافل انسانان یو مون خو په لږو پیسو باندې بره شو لاندې ځمکه راته نه ښکاري مون خو په معمولي عهده باندې دومره بره لاړ شو چې د ژوندو انسانانو نه غوښې بیا کټ کړو مون خو د تجارت د مستۍ د وجې نه 2 نمبر شیزونه په اول نمبر خرڅو وانا طبيبهم الله مو علاج کوي تکلیفونه مصائب بیماری پریشانی دارا ولی توبه وباسه ام سلمہ رضی اللہ عنها فرمائی رسول اللہ علیہ السلام فرمائی اذا ظهرت المعاصي في امتي عمهم الله بعذاب کلچ امت کی گناہونه ښکارا شروع شي کل عام سر عام درودونو د پاسه الله عمومي عذاب راولي ام سلمة تبوس كي يا رسول الله اما فيهم يومئذ اناس صالحون دا دیندار بچرتی دا مولیان و علماء بچرتی رسول الله علیه السلام فرمائی دیندار به هم په زلزله کې مړ کیږي عذاب چې راغی وایرس تډنګي دا مولا ته هم بیا لګي ولې د دې زماني مولیان آخر زماني مولیان شر الخلائق تحت أديم السماء دا
اسمان د چت د لاندې بدترین مخلوق به د دوی مولیان جوړ شي. ولې د محراب او منبر نه د اسلام آباد او د کرسۍ په غم کې به دا به د هغې دپاره استعمالوي. محراب او منبر نه به ملا پسې کنزل شروع کړي. محراب او منبر د رسول الله د احادیثو نه جواب به کوي. محراب او منبر د رسول الله سنت به ښکته کوي، مذهب به د پاسه کوي. تحت ادیم السما د اسمان د سرمنې نه لاندې بدترین خلک به مولیان شي. دوی نه به شیطانان جوړ شي. کوم شیطانان؟ شیطان اخرس، ګونګې شیطان به ترې جوړي. حق به نه بیانوي، حق ته حق نه وایي. ولې د امامت غم ورسره دی، ولې د مولایتوب غم دی، د بچو غم دی. عمر فاروق رضی الله عنه په دور کې زلزلت المدینه، مدینه منوره باندې زلزله رااله. عمر رضی الله عنه خلق را جمع کړل. دا یو سنت عمل دی. داسې عذابونه چې راځي خلکو ته وعظ بیان، ورته وایي ایها الناس، ای خلکو ما هذا، دا زلزلې ولې راغلې؟ هر یو سړی دا تپوس کوي زلزله ولې راځي؟ عذابونه ولې راغله؟ خلکو ته وایي ما اسرع ما احدثتم، زلزله ځکه راغله چې د رسول الله سنت پاتې شو، رواج او بدعت پې د پاسه شو. لئن عادت لا تجدوني فيها، که بیا په مدینه زلزله راله عمر تاسو سره بیا نه اوسېږي دلته. ولې رالې؟ زلازل، بیماری. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرمای رسول الله علیه السلام فرمایلی دی کله چې اذا ظهرت الفاحشه في قوم حتى اعلنوا بها، کله چې على الاعلان گناهونه شروع شي، سر عام کل عام په سرک بازار کې ګناه شروع شي، سینما د بازار په منځ کې جوړه شي، چرس او پوډر هغه د تاڼې په خوا کې خرڅ شي، شراب او آیس په یونشتیو کې خرڅېږي، د زنا دپاره زنانه لایف په موبایل راځي او خپل بدن ښکاره کوي، ډمان او ډمان عام شو، هر میدان په دوی ګرم شي. اذا ظهرت الفاحشه، د بې حیایۍ چینلې عامې دي، هر چینل د ټي وي دا فحشا پیلوي، هر یو FM او ریډیو دا فحشا پیلوي. اذا ظهرت الفاحشه في قوم، کله چې سندرغاړي عام شي، ډمان عام شي، د ډمانو عزت شروع شي، ډمې ته میډم ویلی کېږي، ډمانو ته ایوارډ ورکوي، ډمانو ته د میاشتې 10,000 روپۍ تنخواه ورکوي، خو مولیانو سره د دروغو وعدې کوي صرف. اذا ظهرت الفاحشه، ډمتوب
په سکولونو کې عام شي د موسیقۍ کلاسونه شروع دي اجراګان هغه مخلوق چې قدم په قدم او شپه ورځ پې لعنت ورېږي هغه د هر واده زینت جوړ شي الله سزا څه ورکوي الا ابتلوا بالاوجاع والطواعین بیا به مرضونه د ډانګي د ټیبي او قسمه قسمه د کانسر راځي دا رسول الله علیه السلام الله نمرودیان هم په ماشي تباه کړل او موږ باندې ماشي مسلط دي هماغه ماشي دي الله رب العالمین په موږ راوستل کله چې د لاهور د پنجاب د اسلام آباد زنانه بربنډه شوې نیم نستوڼي وو او نیمې نه وو او چې کومې کپړې په غاړه وې هغه هم جالونه وو الله عذاب راولېږه د ډانګي د وجې نه بدنونه پټ کړل خو چې کله د پېښور او د دې صوبې زنانه بې حیا شوې کوچي بازار او مینه بازار او د صدر په بازارونو کې پردو دکاندارانو سره وخندېدلې الله په دوی هم ډانګې مسلط کړي انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي زه یو بل صحابي را سره لاړو زمونږ مور عائشه رضی الله عنها ته یا ام المؤمنین السلام بیبی ده حدثینا عن الزلزله اے موري ووایه د زلزلې ولې راځي درې وجې ورته په دې حدیث کې فرمایي ورته وایي اذا استباحوا الزنا کله چې زنا ارزانه شي زنا اسانه شوه په موبایل او ټلیفون به ستا کور ته راورسي ګرځېدل نه غواړي ګاډي کې شته د دې خپل ډریوران په ټکسیانو او رکشو کې ګرځئ نه اذا استباحوا الزنا په روډ ولاړې خپله اشاره غواړي اذا استباحوا الزنا زنا ډېره ارزانه شو وشرب الخمور دویم چې شراب څکي شراب نشه کوي آیس عام چرس او پوډر عام شیشه عام بنګونه او بنګاوي عامې سګرټ او نسوار عام د آیسو نشې والا نه تپوس وکړه د شراب والا شرابخور نه تپوس وکړه د دې نشې بنیاد نسوار او سګرټ کله چې شرابخوري عامه شي عامه ده انې څومره دې په کار دي په بوتلو په منونو میلاوېږي ستا په پېښور په هر ښار کې میلاوېږي راشه زما د امت ځوانان چې سبا به وزیر اعظم او جج او د ده نه بلا جوړېږي تعلیم یافته طبقه پړه لیکه چې مور او پلار یونیورسټۍ ته تعلیم ته راولېږه د هغوی هشتلې د آیسو شرابو نه ډکې دي د یونیورسټۍ او د کالج څوکیدار او استاد شراب خرڅوي زه نه دا میډیا وایي هره ورځ څوکیداران او استادان نیسي او هغوی په شاګردانو آیس خرڅوي وشربت الخمور نشه عامه ده ارزانه ده
په بازار کې پوډر ملاویږي، په جیل کې پوډر او چرس ملاویږي. وشربت الخمور. درم وضربوا بالمعاذف. کله چې په دوی کې دمتوب عام شي، رباب، ستار، ډولونه، باجي، دمانو ته نومونه بدلی، دا فنکار دی، دا هنرمند دی، دا فلان دی. څومره عام شو ډمان، هر کور کې ډمګري. وضربوا بالمعازف. د چا کور ته چې کیبل ننوتی دی، دې کې ډمان ناست دي. وضربوا بالمعازف. په کور چې د ډش چترۍ لګولې د ډمان دي. وضربوا بالمعازف. راشه په جومات کې ناست د ځوان موبایل وګوره، الله ته په سجده پروت، موبایل فلمونه او ډرامونه ډک ډمان دي. فرمایي دا درې کارونه چې شراب او نشه عامه شي، ډمان او ډمتوب عام شي، زنا ارزانه او اسانه شي، غار الله فی سمائه، الله په اسمان کې غیرت او غصه کې راشي. فیقول للارض تزلزلی. کله چې زنا ارزانه نشه عامه، الله ځمکې ته وایي تزلزلی، ځمکې وخوځه، الله زلزلې راوړي. ای زمونږ مورې، د زلزلې عذاب دی، ورته وایي د ګناهګارو دپاره عذاب او د نیکانو خلکو دپاره عبرت دی. په چا چې راله، څوک چې د لاندې کړل. 2 ورځې مخکې میرپور کشمیر کې زلزله، سړکونه یې وشلول، خام او کچه ځمکې نه ده شلولې. سړکونه چې ډېر په هنر او په ساینس جوړېږي، هغې نه عبرت واله الله رب العالمین هماغه جټکې راوستې، خو هلته تیزه وه. دا د چا ګناه وه؟ دا زمونږ ګناه وه. شراب عام دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اتخذ الفیء دولا. کله چې د حکومت خزانه دولا هر یو سړی خپل مال وګڼي، خزانه خالی ده، هر وزیر اعظم چې راځي همدا یې فریاد دی، وایي زه خالی خزانه باندې راغلم، دا زمونږ مال، دا زمونږ خزانې چا لوټ کړې. د کلرک نه واله تر بره ججه پورې ټول خزانه لوټ کوي، د سپاهي نه واله تر بره افسره پورې ټول غله دي، د امینه واله تر ملا پورې ټول په خزانه بوج او غلا کوي. په کراچۍ کې 5 ورځې مخکې د یو افسر په کور چاپې وشوې چې د هغه ټوله تنخواه 80,000 وه. د هغه د کور نه په اربونو روپو، د اربونو روپو د سرو سونو کالي راووتل، د اربونو روپو هغه قیمتي ګاډي چې بادشاهان پکې ګرځي او وزیران هغه راووتل. دا زمونږ نه نیولې او تر بره پورې، لاندې نه بره، وړوکي نه غټه پورې. اذا اتخذ الفیء دوله. خزانه لوټ شو، اغلا شو، ملک ډوب شو. د یهودو نصاراو IMF قرضه په موږ پرته ده،
موږ هر کال د دغه قرضونو سود ورکوو. دویم والامانة مغنمه، کله چې امانت ته خلک غنیمت وایي چا چې والزکاة مغرمه، کله چې مالداره طبقه ورکړې والا دا بخیلان شي زکات نه ورکوي، زکات ته تاوان وایي. وتعلم لغیر الدین، کله چې علما خرڅېږي، کله چې ملا علم هغه د پیسو دپاره کوي. وتعلم لغیر الدین، محراب او منبر نه سیاست بیانوي. ما ته یو ملګري قصه کوله او ناست دی، وایي زموږ امام و، د سحر مانځه نه پس سلام یې وګرځو، د دریو پارټیو اتحاد و، بوټونه و، فلان کوي فلان کوي فلان کوي، او وی ویلې دا د 30 کالو منځونه دا خطبې مې تاسو ته نه دي بخلي چې تاسو سبا فلان کوي پارټۍ له ووټ ورنه کوي. وتعلم لغیر الدین، محراب او منبر د کرسۍ او د اسلام آباد لپاره. واطاع الرجل زوجته، سړی د ښځې تابعدار. وعق امه، مور جړی ښځه خندی، د مور اوښکې پاکې نه کړلې ښځه په بازار ګرځئ. واطاع الرجل زوجته، بیبي له د شپې په جیب کې خوراک راوړي خو مور یې په نیمه خېټه اوده کېږي. واطاع الرجل زوجته، د واده په 5مه میاشت د موره روان شه، د مور خدمت به څوک کوي؟ ولې زه په دې کور کې تنګ یم، 20 کاله تنګ نه وې، مور 2 کاله په غېږ ساتلې تنګه نه وه، نن د ښځې د وجې نه کډه بار او مور جاړي. زلزلې ولې راځي؟ یا الله ښه دی چې اسمان نه راشي. وأدنى صديقه وأقصى أباه، دوس لغاړه ورکوي، پلار ځان سره مجلس کې نه پرېږدي، د دوس عزت کوي، په دوس خوراک کوي، پلار له د کپړو پیسې نه ورکوي. وظهرت الأصوات في المساجد، جماعتونو کې چغې شروع دي، منیټران او کمیټیانې جوړې دي، یو وایي دا به کوو، بل وایي دا به کوو، میاشت په میاشت مولیان بدلوي. شرونه او جنګونه جماعتونو ته راغله. زمونږ په دې امت داسې حال راغی، ما په دې خپلو سترګو باندې په جماعت کې معتکف ولید، اعتکاف ته ناست و، رمضان او په دې حقه روژه کې اعتکاف ته ناست، ماښام نه پس به سګرټ څښاو، د جومات کړکۍ سره به ولاړ او لوګي بهر راغورځول، خو په دې بس که نه وه، په موبایل باندې چا سره جنګ و، هغه کنځلې او الفاظ چې بهر هم څوک نه وی، ده په اعتکاف او جومات کې ویلې. وصاد القبيلة فاسقهم، د قبیلې سرداران به ټول فاسقان شي، پلانکي له ووټ ورکوي، پلانکی مشر ولې ینګ نوجوان دی، مشري خو د تجربې والا او د پخو خلکو کارو. فاسقهم، نه الله پیژني نه رسول پیژني. بسم الله الرحمن الرحیم چې بسم الله نشي ویلې، وصاد القبیلة فاسقهم. وكان زعيم القوم أرذلهم،
د قوم زعامت مشري به د رزیله انسان سره چې کم پاتې په اخلاق او په کردار کې هماغه به مشري. بله ورځ هم د یو ملګري نه تپوس کوم چې د جومات مشر وایي د فلانکي زوی دی هغه پلار هم بد عمله او زوی دی وایي چې میاشت دغه شو. واکرم الرجل مخافة شره د سړي عزت په دې وجه نه کېږي چې شر رانه کړي. په مخامخ سلام په مخامخ خندا خو په زړه کې منافق او دشمن دی ورسره. د ده د شر د وجې نه به عزت وله کوي. او بل دوکه به عامه شي. پرونی واقعه د قرآن یو قاري راته وایي مدرسې ته یو سړی راغی ښکلی چهره دنګ انسان په بدن غټ. قاري صاحب دې مدرسې دپاره دا 500 درهمه دا اماراتو روپۍ دي 21,000 ته جوړېږي 10,000 ماله راکه او دا 500 درهمه واله 4,000 را سره د طلباو د لنګر روپۍ وي وایي هغه مې راواغستې او 3,000 مې ګاونډي نه قرض کړې او دله مې ورکړې او هغه لوټ پیسې هغه جالي 7,000 روپۍ د جومات او مدرسې نه غلا شوې. زلزلې ولې راځي؟ وظهرت القينات دمان عامش دم عامش سندرغاړي ایوارډ ورکوي انعامونه ورکوي اعزاز ورکوي ترقي ورکوي. رسول الله علیه السلام فرمایي چې کله دا کارونه وشي فلیرتقبوا بس انتظار کوئ ریحا حمراء ګرمې هواګانې به راځي په شکال به تیري خو تا باندې به په دې ورځو کې هم د په شکال علامې شروع. وزلزلة زلزلې به راشي وخسفا وقصفا کاڼي ورېږي هغه ګلۍ د کاڼو په شان ځمکه به شلېږي. کله چې دا ګناهونه عام شي بیمارۍ ولې دي؟ ډینګي وبا ټي بي کینسر دا زموږ ګناهونه دي. امت اجتماعي توبې ته ضرورت لري چې ټول امت الله ته وجاړي. هغه الله چې ځمکه ټینګه کړې ده اسمان یې ټینګ کړی دی هغه خو رحمان دی. زلزلې ولې راځي؟ د ډانګي وایرس ولې عام دی؟ ځکه زموږ ګناهونه شروع دي. که موږ توبه وویستله الله به د حالات ټیک کړي او دا د توبې ځای دی. موږ خو کور کې توبه نه وباسو موږ په بازار کې توبه نه وباسو. یا الله موږ ستا کور کې ناست یو د زړه نه الله سره وعده وکړه ستا هغه الله دی چې فرمایي وإن أتاني نهارا قبلته مړه ته د ورځې وجاړه د ورځې وباسه توبه قبلته بیا مې قبوله ده. حاضرین الله ته توبه وباسو په زړه باندې په اخلاص. یا الله چې سم کړي دې موږ معاف کړي. دا زلزلې دا ډینګي دا وباګانې یا الله زموږ نه ختم کړي. کومو زلزلو کې چې زموږ مسلمانان ورونه او خویندې شهیدان شو الله دې د هغوی دپاره د ګناهونو مغفرت وکړي. بیمارانو د ډینګي د کینسر د ټي بي ټولو ته دې الله روغ صحت ورکړي. صلی الله علیه